نو پدې چار زده کې ورو چار چرګانو او د سپو کاړې څکو لا روانې وي شیخ آباد کې باندې کېدا اور ته دې له خیره کوم دا غدي اوس د پاکستان په سیاست نور ټول خبرې راغون دي یو خبره ده اوس هغه الیکشن دی خلکو به اسمبلی به ماتی کی سینٹ بنے کی گی فوج برازی انٹرم دور برازی ہر خبر آپ کو ہو گیا ہو ہی سنو شو تو موجودہ حکومت داخری کارو او وغیم او سدلو منیر وزن چگوام کہ پاکستان کے سیاسی تسلسل اس ماتے دل آسان کار نہ دے زکا جد سیاست دانان و وارثان راغلیو او اتل لسم نور لسم آئینی ترمیم چی راغلی دے داغی نپس سیاسی تسلسل ماتے دل آسان کار دے دا سیاسی تسلسل بھئی او سیاسی تسلسل بزکی چی ترسو دا باچا خان بابا پیروکاری نو دا طاقت پا دا عوام و پلاس کیوی دا چاپلا رمانا دا طاقت بلخوانی شوڑے کو دا ٹوپک پا زور رازی او کو دا قلم پا زور رازی تراغ با ولاریو چی دا طاقت عوام و سرائی او عوام دا فیصلہ کی چی ردی مشری بسوک کئی او سوک بنے نو چی سیاسی تسلسل شتا نو را روان اس الیکشن دی یا درې میاشتې پس او یا څلور او یا پنځه نور بس بله لار نشته او د صاحبانو نه د لار خطا ده لار په دې خطا ده چې تېر دور کې تاسو ته خوبونه وخول د امریکې د یورپ د ملت د استرالیا د دنیا د هر کوټ تصویر یې درته وښو وی دا را روانه پښتونخوا ده بله ورځ مشتاق غنی په اسمبلی کې ودرېد وی دا درې نیم سوه ډیمونه هم جوړ دي تبدیلي هم راغلې خو وی تاسو د سترګو نه پردې نو پښتنو زمونږ پردې یو هفته مخکې اخوا شوې وې باران چې کله راغلې د مشتاق غنی صاحب خبره ټیک ده اوپر اور اور اچھا مجھے تش مشینوں نہ ورتا کرسول غاڑی پموٹر وے لارسا پموٹر وے کوشا اوپر دا ہے تابا دا پوریزا دا پختون خوا پزل کی در لا درینیم سا وڈے مونہ جوڑ کردی دی نورت سا غواڑے اے عزت مندو منگ پختانو یو وخت خو به راځي چې خپل دوست او خپل دشمن خو به پېژنو که وړې وړې پښتوګانې هم ټینګې کړي وړې وړې زما د پلان کې سره نه لګي نو زه د پلان کې پاټی کړم زما د ټینګري سره نه لګي نو زه دې نه خلاف یم ما له مثال هغه بل ټرانسفارمر جوړ کړی دی نو زه هغه سره یم پښتنو خدای ته وګوره د خپل را روان نسلونو ته وګوره په ځان ورحمېږې په خپل قام ورحمېږې کله به را بیدارېږې ستاسو اختیار نن پنجابي سره دی هغه پنجابي د چا لپاره چې پاکستان آزاد شوی دی هغه پنجابي د چا لپاره چې بیا دا پاکستان په منځ نیم شوی دی هغه پنجابي چې پنځوس شپېته کاله ستا د بچوي نوړې وړي او خپل بچي له لګوي نن تا ام اغر اوستې دی او په خپل کور دې مشر کړی دی نو هغه به ستا بچي له وړي کو به خپل بچي له وړي هغه به هم تا نه وړي او د خپل بچی غم ما پیده او بل اغا پا دیم پیده
چې د پښتونخوا په اوټونو زه وزیر اعظم نه جوړېږم. زه که وزیر اعظم جوړېږم نو د پنجاب نه ووټ علم اله به جوړېږم. په دې حالاتو کې به هغه څه کوي؟ ستاسو یو دونه لوی پراجیکټ سی پیک ستاسو مشرانو نه ستاسو د حق دپاره اواز اوچت نه کو، ځکه چې پنجاب به ته خفه کېده. هغه حق وزیر اعظم صاحب وو، پنجاب ته یې اوړو، ستاسو اختیار هم پنجابي سره وو. اپ غلے کے ناستو ویزا شابہ کار کرو کو کپتان دا وزیر اعظم دا پارا یو سلو سلوے خوزے دا اسلام آباد پا چوک کے تیرو لیشی نو پختنو تاسو چی ورطا خپل پٹکے پا سر کرے دے ستاسو دا حق دا پارا دے یو روزم نشی تیرو لی دے یو بیانم نشی ورکو لی نیشی او گپ تاسو نہ جوڑ دے وی بلین ٹری سونامی میرا وسط ماں باول نہ چکے والے چالے کا سونامی مونامی نشتا پختانہ پخپل رہا دنیا ڈنڈے رسو پیداروں لگئی وہ ہم رہ دل 75% خواہ دی چکم بھی قدرتی شوی دی نو سیب دا باران بوٹی استزان پسش مارے ماں اتا چکم کر رہی دی اغم دا پس پدے کی حساب دی او باقی پاتے 25% دا عرباو روپو او اس قسم حساب کتاب ہے نا بس پخپل اثر رسوک بانے فلانکی نہ دونا والے او ڈنگری نہ دونا والے دا خلق حکومت ختم شی بل حکومت چرا شی نو آغا بیارا تیر حکومت لگانی گوری ہو کار پہ کئی دا دی حکومت لا ختم نہ دے لخیر ورس بیدر ترور رو رکھ کر رکی گی دا پیخور پخکولی والی بیوٹیفیکیشن آف پیشاور ستا پاس 15 روپے ہو لگی دی منگا مقتل تاسو مقتل سپا کیوں شو پلاسٹیکی گلونا پلاسٹیکی گملے چرتے کور جوڑ کرے چرتے یہ کوٹا جوڑا کرے دا ٹول پیخور کے دا کاروں کو سدا پاس دا 15 روپے اسے پا قرضے رالا بس روڑو اگر اقس ہے چکم کی دیتا سدا پاس دا 15 روپے کار کرو اگر رو کنا اس بھی پکے بس بوزو نیے پختنو وی او باچاو دا اگر کام پا ویخ کام کے نا راتا نا سی اوتا کام کے راتا کم چھے منگ تا باچا خان بابا ہوئی دی چھے پختون او دا کام دے بلکہ باچا خان بابا ہوئی چھے پختون مڑ کام دے دس روی دا مڑو قدر دے دا جمدو دس رو قدر نیشتا انہیں یہ باچا ہو دا آگا او دا کام ہو خپل وزیران ہوتے ہوئے چھے زد خپل کام تا دا خپل تپوس اقل خول گوانا وی سنگ بے ورطا خے وی دا سکار دا چھ زما پا محل چھ دا کم پل دے چھ زما دا کام سو کم رازی پا دے پل تے اشرفے علے خلق براتلل اشرفے بیتے غشتے باچا سے تا شکایت نہ راتو وی اشرفے پہ زیادہ کے بیام شکایت نہ راتو حکم وزیرانو تو کو بھی پپول چراتی رہی گی وی اشرفے چھ ور سر ورکوے نو یو یو سوٹے وخیم وخلم پک شروع شو بیام سوکران لل خوی دا پول پا دے بل سرم ور تا کسانو دروا چھ پاگ سرم وی او پا دے سرم وی یو رس باچہ ہوتا دے وزیر رامن نکڑا بھی سے بمبارک شاقام دے را کن شدے باچا ڈیر پا خوشا لے را پاسے دے چھ منڈا یار زدے پل کام لور زم ما چھ کام تا کم اقل خو زما کام اگا اقل اس دکا نن را گن شوے ما نبتا پوز کئی چھ دا تمنگ والے وے دا تمنگ نوالے اشرفے لے نوی سبا ورطا انامون اعلان کوم نوی چھ کلے دے کام لور روت اگی کیا یو مشرو وی باچا ورطا وے چھ خبر ہوگا وی اگا ورطا وے چھ سیب دا ہر سے ٹک تھی
خدا کسان دل گن کا زمان وقت دیر لگی چه گنی چه زرم وی او زر خلاصی بو اے عزت مندو گورے اس پا پاتے نشی کم پتے ترز روانیو نو گورے زا افسوس سرویم اس پا پاتے نشی دا ملک ماو تالا ندے آباد شوی دا ملک پنجابیل آباد شوی دے او پا لندو الفاظو کے در تویم زو تیپا کی دریزے تقسیم کریو او پنجابیل حکومت ور کرے دے کلے جے پاکستان نو سنسین تیز رومنے انتخابات پتے خورا دا پختنو حکمرانی دا ڈاکٹر خان صاحب او دا خدای خدمتگارو پا شکل کی تردو سن سین تالیس چھے پاکستان سنگ ازاد شو پا آگے وقم پا دے خورا دا پختنو مشریوہ دا ڈاکٹر سے پشکل کے دا پنجابیانو نوا او دا دوے میں روزنے دا پختنو حکومت مات مارش اللہ او دا پختنو تقسیم او تردیر وز پورے منگ چرتا بغاد روزو نلی دا کو پاکستان کے خادر وز دا نو اگا دا پنجابی دا اگا دا پنجاب دا زمان استا قسمت کی نشتا کو منگ چگے وہ چی یوم کے عجیبا وقت راغلے زمان پختانا ہے یو پکے دا قام پرستے پنم سے حسد کئی او وینا یو کوے بینا نو شرکتے ویستا پا قام پرستے ہو لگی چیزان دا دے قام پرست ہوئی او دا قام دا یو والی دے خلافی اپل خخ کولے دا دے بل جمٹے کدارا نہیں ولے دا نا نا وی دا فاٹا کو پختونخواز رزم کے نو دا دی او دا غیوی روایات جو دا دی لگا زمان جرگا علتم کی گی جرگا دلتم کی گی پختو علتم دا پختو دلتم دا دلتا پنجابے زان ہندو سر سمائی وی زمان دا آگا گاون دے ٹک شی زمان یو ملک یو پختو یو روایات یو کلتور منگے جدا کری ہوئی ندی بنائی اوکے پختانو پا کم اروز چید دے پاکستان دننا پختانو یو شو دا پختونخوا دا فاتا او دا بلوچستان آغا پختانو چی کمیں منگ نا پیل کری او بلوچستان کی دی چی دا ٹول پختانو یو شو یا پا جمدیم یا نا خدا یاد ساتھ ہے چی پا آغا روز با پاکستان دا پختانو پاکستان شی ستاسو پاکستان بشی پا دے اسلام آباد کے با پختون وزیراعظم نازد پنجابی بلی او کونا ترسو دا غز روانیو نخپل منس کے منگ نورم تقسیمی گو او پنجابی رابانے خخ کلے حکمرانی شپیتہ کالے اکڑا او کمدہ قسین انہا روان میں رابانے کی زمان عزت مندو زخپل خبر راغون نوم منگ با خپل میٹنگ کو عوامی نیشنل پارٹی زیموار مرگری پدیال کا بندو بانے او بیا بخپل فیصلہ کو دا دے خلاف اپنونم کی دیشی ہر سنگ خبری کی دیشی او انشاءاللہ بیا بخپل اللہ عمل کو خورونو بیام در تاویم چی دا بابا اس پیان دا عوامی نیشنل پارٹی ورکر اگاڑو دے خبرو کزان اچھا ویما چی صدی او سنے دی نا زمانگ لاتین سرکار دے زمانگ دے سرے جنڈے سرکار دے او اگا چی ہر سو کی اگا منگ تا قابل قبول دے او اگا براوانی او بیا کو سوک دا خبر اکی چی دا اتمانزو اہمیت با ختمی کی نو دا آیات ساتھ ہے چی دا پاکستان پا سیاست با دا اتمانزو کلی اہمیت پا آغا روز ختمی کی پا کم روز سے دا باچا خان کور دا سیاست نا ختم شی دینا بغیر دویم خبر از کولی نشن بودی کلی بار زو یو ظل بیا پیر سیب تا داغی ٹول کورنے تا رونو تا دیکھ پل کور تا پا واپس رات لو ہر کلے ویم او انشاءاللہ ماغا تمتے کوم
دی به روان وو خپل منډ ترلې به والے څنګه موږ مشرانو ته پاره کړی دي نو زمنګ درا تما دا چې موږ هم دا غي کشران یو هم دا غي نظر به ان شاء الله موږ ته کوي او زمنګ نه زیات مهنت با موږ سره دې زل کوي دا کم وخت چې زمنګ نه لک خپه تیر کو د دې ازاله به مدا کوي کو موږ یو قدم ورو پیر سے بلس قدم علی ان شاء الله او دا ټول مرګرو مشکور یم چا چې په دې شمولیت کې اله زله وکړي جرګه وکړي مرکه وکړي عزتمندو اجازت درنا لم بده شعر کم جدنن سبا موقع دیر مناسب در روان الیکشن هم دی او زمانی که با خپل تقریر ختمو وی سانگ بنن سبا کی گلشی مای پسر کسره کو دیری زدی دیر دیر مهربانی